په تیرو نږدې 4 کلونو کې د هیواد په کچه د جرګو او مرکو له لارې 2650 شخړې او دښمنۍ هوارې شوي. مسؤلین وایي د اسلامي امارت له راتګ وروسته 1200 لویې او 1450 وړې دښمنۍ د قومي مشرانو، علماو او د حکومت د اړوندو ادارو په همکارۍ پای ته رسیدلې دي. په افغانستان کې د جرګو له لارې د شخړو د هواري دود پخوانی مخینه لري، خو لا هم په ځینو سیمو کې اوږدې او خونړۍ دښمنۍ شته چې له امله یې د ښکېلو خواو ژوند له ستونزو سره مخ کړی. د اسلامي امارت له بریا څخه دېخوا په هیواد کې ډېرې شخړې چې وي الحمدلله هغه حل شوي دي. تقریبا داسې ووایه چې 1200 لوی او 1450 دا وړې شخړې چې دي د زمونږ په دې ولایتونو کې چې څومره ریاستونه دي، دویم واحدونه دي، د علماو، قومي مشرانو، سپین ګیرو، هغه خلکو چې موږ سره څومره هڅې کړي د هغو په مشقتونو باندې او څومره تکلیفونه یې ګاللي دي، څومره هڅې کړي دي، الحمدلله دا موږ حل او فصل کړي دي سره. نو که زه درته ووایم ما په سلګونو خلکو ته چې دی خپل ژوند یې د لاس نه ورکړی دی او مالي تلفات په میلیونو روپۍ چې دی دوی ته تلفات چې دی رسېدلي سره اوس الحمدلله هغه مشکلات چې دی هغه حل شوي دي. حقانی وایي چې د خلکو ترمنځ شخړې د زور له لارې نه بلکې د ښکېلو لورو په رضایت حل کیږي او زیاتوي چې ډېری وخت دوی ته خپله خلک مراجعه کوي څو ترمنځ یې سوله وکړي. په دې شخړه کې خو دا موږ چې کله دا شخړې حل کوو دا د صلح د لارې موږ حل کوو. څنګه قرآن کې راځي وصلح خیر، په صلح کې چې دی خیر ده. نو موږ داسې کوو چې دواړه جانبه مقابل د دې خلکو چې دی موږ خبره اورو، هغه کینو او دا خبره بیا د هر ولایت مطلب که ولایت کې دغه شخړه حل کیږي نو د هغې قومي مشران وي، علما وي، سپین ګیري وي، مخور وي، جانب مقابل ته یو ته ورشي د هغو نه دغه کومه شخړه وي کوم دغه چې وي دی دوی نه واوري چې ستاسو دا جنجال په څه باندې دی، هغو نه مکمل دا ټوله خبره واوري، بیا دی بل جانب مقابل ته راشي د دوی نه هم چې دغه د شخړې باره کې مکمل تفصیلا معلومات چې ترنه واخلي، بیا د دواړو جانبینو نه چې دی مطلب اختیار واخیستل شي. خو دا ټول کارونه چې کیږي مطلب دا په زور باندې نه کیږي، دا د جانبینو دواړو په رضا باندې دا کار کیږي. دینی عالمان وایي چې سوله د اسلام اساسي حکم دی او هر څوک چې د مسلمانانو ترمنځ روغه وکړي لوی اجر لري او د خلکو ترمنځ که شخړې حل نشي پر ټولنیز ژوند ناوړه اغېز کولی شي او د مسلمانانو ترمنځ وحدت له منځه ځي. بې شکه چې اسلام د سولې، د ورورګلوي او د اخوت دین د مسلمانانو ترمنځ ده. په هیڅ وجه سره اجازه نه ورکوي چې مؤمن له مؤمن سره، مسلمان له مسلمان سره شخړه ولري، جګړه ولري، جنګ ولري، دعوا ولري، ځکه دا اسلام کې نامشروع او ممنوع عمل ده. دا صلح د اسلام حکم ده، د اسلام امر ده او د اسلام غوښتنه ده. یعنی الله د امر په صيغې سره حکم کړی او کله چې امر په صيغې سره حکم راشي هغه د واجب تقاضا کوي چې واجب ده فاصلحوا بینهم، یعنی تاسو صلح وکړئ، تاسو صلح وکړئ د دوی ترمنځ. نو دا اسلامي امر ده، شخړه د اسلامي امر ده او دا که دا هر کار دا چا دا کار کړی د دوی ترمنځ شخړې ختمې کړي، معنا ده چې دیانت کار یې کړی، دینداري یې کړې ده او د اجر و ثواب کار یې کړی. خوست کې د موساخیلو ولسوالۍ 2 کورنۍ چې د ځمکې پر سر یې 50 کلنه دښمني لرله او یو تن پکې وژل شوی و، تېر کال یې د یوې ولسي جرګې له لارې روغه وکړه. د دواړو لورو غړي وایي چې بدۍ یې ژوند تریخ کړی و. نو الله د هر چا په زړه رحم نه نبوسي چې بدۍ ورکې کړي، دوستۍ روولي. بدۍ خو داسې دي چې به اول کړه کړي چې دا خوږ ده خو به پلنه یې سخته وي، پلنه بیا تر اخره پورې ډېره سخته وي ځکه چې بد ژوند دی، تریخ ژوند دی. لکه مولوي صاحب چې خبره وکړه چې که چا زندان تېر کړی وي نو بیا پاته ورته لګېږي، هسې چاته پاته نه لګېږي خالي په نوم، او خدای دې چاته ورچوي نه. الحمدلله ډېر خوښ یم ځکه چې دا مو خپل مټ وزار دی، پوه شوې. هېڅ په دانې زه فخر کم، خوښ یم. ستونزې ډېره وې، موږ به په غره کې په سمه کې حتی مدعي خو نه چې بل چا نه به ډېرو، بل چا نه مې ویروه ځکه چې هر سړي دا که کور کړی وای چې دا مدعي دی نو موږ دا نورو مشکل نه دا ډېر ودو چې مدعي به خبر نه وي دا کور به شوی وي. نو دا د هر مسلمان ته ټولو مسلمان ته د خدای نه پېښوي، دا چې چاته پېښه شي څوک چې خپل پېښه وي پېښ ته اول خو پېښه شي دا پېښه چې دی رغوي هغه د خپل ناپارې یو نیک نشي پیدا کولی. همداراز د چارو شنونکي وایي چې د جرګو له لارې د شخړو حل نه یوازې د خلکو ترمنځ کرکه ختموي بلکې د تلپاتې سولې، ټولنیز ثبات او د حکومت او ولس ترمنځ د باور فضا پیاوړې کوي.
بله ولې نه پر ټولنې دا ګټه ده چې یو د محکمې همکار دی، دوم هغه کسانو چې دا ومنله د ابد دپاره د دوی مثلا محکمه چې حکم صادروي خو امکان لري چې یوه دوسیه وه دا دوسیه فیصله یې وکړل ولې د دوی ترمنځ رضایت رانغی یو محکوم سو یو حاکم سو. اما په سولې کې خو بیا داسې نه ده، په سولې کې دواړه طرفه خوشحاله وځي، دواړه طرفه خوشحاله وځي، دواړه طرفه سره کښیني پر سترخوان، دواړه طرفه یو د بل مغزی نیسي. کله چې ورغله نو بیا په کور کې په کلي کې په خپل محل کې بیا د دې امکانات لږ دي چې دوی بیا سره جنګ وکړي. یعنی رضایت په منځ کې راغی، دا سول عقیدتاً منځ ته راغله، دا نو ډېر ګټې لري. بیا د جرم د وقوع امکانات ډېر کم دي، ولې کله چې په محاکمو کې وي خو دوی امکان لري نور عقده هم واخلي. که عدالت تامین سي خو ښه، که عدالت تامین نه سي خو تر هغه لا بده ورځ ده. ځکه وایي غیر حق او بې موجبه زه بندي سوم، زحمت یې راته راکړی او ته زورور وي، دا دښمني تر ابده دوام پیدا کوي. اسلامي امارت باید د خلکو دغسې مسایلو ته د حل لارې پیدا کړي. بعضې مسایل دي چې هغه په شرعي لحاظ بیا هغه کېږي سختېږي، خو قاضیان اول کوشش کوي چې جرګو ته یې وستوي. دا ښه خبره ده چې انسان په خپل منځ کې سره جوړ شي، بیا به نو قصد وکړي نه به نه وي، او دا د حکومت د هڅو پایله به دا وي چې د حکومت او د رعیت ترمنځ فاصله راکمه کړي. هیله ده چې دغو ته نوره هم دوی قوت ور وبخي او مخ په وړاندې لاړ شي. بل خوا په کابل کې یو قومي مشر چې 25 کاله یې په جرګو کې تیر کړی وایي د اسلامي او کلتوري اصولو پر بنسټ د شخړو حل یو مهم بهیر دی. نوموړی زیاتوي د اسلامي امارت له راتګ سره د جرګو بهیر پیاوړی شوی او ناسم دودونه لکه د بدو ورکول بند شوي دي. اکثره شخړې خو که فکر وکړئ افغانستان یو سنتي جامعه ده، دلته ترمګانۍ او پښتونولي او دا شیان پکې ډېر مطرح دي. بعضې مواردو کې اکثره د ځمکو په سر باندې جنجالونه ما چې څومره تجربه ده خپله په اطرافو کې رامنځته کېږي، هغه د جایدادونو یا د ورثو ترمنځ د میراثي په دغو باندې حق ما ته رسېدلی او ما ته نه ده رسېدلی. نو اکثره وخت داسې جنجالونه وي. اوس هغه ولي بعضې شیان خو موږ اوس بند کړي دي د امارت اسلامي په راتګ سره. پخوا د جرګې مرکې بل شکل و، اوس داسې شکلونه دي چې مثلا یو مثال به درکړم، پخوا جرګو یا ډېر پخوا په اطرافو کې کله به چې یو چا قتل وکړو یا به بیا روغه جوړه کوله نو د قتل په مقابل کې به ښځې ورکولې. اوس دا شی په صورت کلي بند ده د امارت اسلامي په راتګ سره. زه خو د خپل د تجربې مطابق او چې لیدلیم دي د امارت اسلامي په راتګ سره ډېرې جرګې اوس ډېر په اسانه توګه حل شوي دي او حل کېږي او اکثره خلک مصلحینو ته مراجعه کوي. په افغانستان کې د جرګو له لارې د شخړو حل له پخوا راهیسې دود دی، خو دغه دود د اسلامي امارت له راتګ سره لا پیاوړی شوی دی. پژواک خبری آژانس د پیښو ریښتینې هنداره